Doctor, good morning. How can I help you today? Doctor, بخیر رالی. زه نن ستاسو څه مدد کولی شم؟ Patient, good morning. Doctor, I have severe headache and a fever. سلام ډاکټر صاحب. زما په سر کې ډیر درد او تبه لرم. Doctor, how long have you been feeling this way? له څومره وخته راهیسې داسې احساس کوي؟ Patient, it started 2 days ago and it's getting worse. دا 2 ورځې مخکې شروع شو او اوس نور هم زیاتیږي. Doctor, let me check your temperature and BP. اجازه راکړه چې ستا تبه او BP چیک کم. Let me check your temperature and blood pressure. You have a mild infection. I will prescribe some medicine. تاسو ته انفیکشن جراثیم لرئ. زه به درته یو څه درمل ولیکم. You have a mild infection. I will prescribe some medicine. هغه ملګري چې غواړي چې انګلیش ووایم، خواهش مې دی چې انګلیش ووایم، خو په انګلیش باندې نه پوهېږم، په انګلیش کې خبرې نشم کولی. نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ، ځکه چې په دې کې موږ تاسو ته ښودلي چې تاسو به د یو ډاکټر صاحب سره د یو هاسپټل کې د یو پیشنټ چې کوم خپل مرض دی، کوم خپل بیماری دی، دا به په انګلیش لینګویج کې څنګه یو ډاکټر ته وایي چې په ما کې دا بیماری ده او زه دا مسله لرم. نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ، ځکه چې دا ډیره انفارمیټیو ده او دا شارټ شانټي ویډیو ده، ځکه چې تاسو ته داسې ویډیوګانې ډېرې کمې کوزې میلاویږي. نو دا ویډیو لازمي وګورئ او د دې نه ګټه والئ او فایده والئ. دا کورس دا ویډیوګانې موږ تاسو ته بالکل مفت اپلوډ کوو، په دې باندې موږ ډېره خواري محنت کوو. نو ځکه ستاسو سره د دې څه قیمت هېڅ ویلیو نشته، ځکه چې دا تاسو ته فری اپلوډ کیږي. خو دا ویډیوګانې تاسو ته د هغه ویډیوګانو نه هم ډېرې اهمې دي، کمې چې تاسو پیمنټ کوئ هغو ته او کمې چې تاسو پرچیز کوئ. نو دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ او دا لیکچر دې قسمه لیکچرونه فایده والئ. ګرانو کتونکو، نن چې دا کوم لیکچر دی دا موږ د پیشنټ او د ډاکټر په منځ کې د کنورسیشن په باره کې جوړ کړی. یعنې نن به په دې لیکچر کې تاسو د هسپتال په باره کې انګلیش زده کړئ چې تاسو به څنګه په یو هاسپټل کې انګلیش وایي او څنګه به یو ډاکټر ته وایي چې زما دا مسله ده او په ما کې دا مسله ده. نو راځئ نن په دې شارټ شانتي ویډیو کې زه تاسو ته شارټ شانتي ایکسپلینیشن د دې کوم او ډېر په سمپل او په ساده الفاظو کې تاسو ته ټیچ کوم. دا ویډیو به ډېره شارټ وي خو په دې کې به ډېر انفارمیټیو انفارمیشن تاسو حاصل کړئ، ځکه چې په دې ویډیو کې ډېر انفارمیشن موږ کلیکټ کړي دي. نو ویډیو مه مس کوئ، مه سکپ کوئ، تر اخره پورې ګورئ. څنګه چې موږ د ویډیو په سټارټ کې ویل کله چې یو پیشنټ دا هاسپټل ته لاړ شي او ډاکټر ته وایي چې ډاکټر صاحب زما په دې فلاني ځي باندې درد دی، نو ډاکټر صاحب به دغه ته څه وایي؟ د ټول نه مخکې ډاکټر صاحب به تاته ووایي Good morning, how can I help you today? Good morning. د good morning مطلب دی سحر دی په خیر. یعنی good morning اصل کې موږ کم چې کله موږ سلام کوو کله good morning وو، که سلام وکړئ هم صحیح ده او که good morning ووایئ هم صحیح ده. How can I help you today? How څنګه can I help you today؟ زه ستا مدد کولی شم. د today مطلب دی نن، help مطلب دی مدد کول. I زه دا ډاکټر دې مریض ته وایي چې زه ستا څه مدد کولی شم، یعنې تا ته څه مسله ده. د دې سنټنس مطلب دی اصل کې تا ته څه مسله ده. او تاسو ته ډاکټر صاحب داسې هم ویلی شي What problem do you have؟ تا ته څه مسله ده. What problem do you have؟ تا ته څه مسله ده یا به درته داسې وایي Good morning, how can I help you today؟ نو پیشنټ ته ورته په جواب کې وایي Good morning، ستا هم سهار ښه ډاکټر صاحب. I have a severe headache and a fever. I have a severe headache and a fever. یعنی زما په سر هم درد دی او تبه را باندې هم راځي. I have a severe headache. I have د دې مطلب دی زه لرم. A severe یو شدید یعنی تیز، headache په سر می درد دی. headache مطلب دی سر درد and fever د fever مطلب دی تبه، یعنی کومه تبه چې دغه ته په انګلیش لینګویج کې fever وایي او د headache مطلب دی د سر درد. Doctor, how long have you been feeling this way؟ ډاکټر صاحب به تاته وایي چې په تا باندې دا تبه دا بیماري دا د سر درد د څومره وخت نه راځي. How long د څومره وخت نه.
have you been feeling this way یعنی په دې بیمارۍ په دې سر درد کې تا ته څه احساس کیږي چې دا په تا باندې کله نه راځي نو ته ورته په جواب کې ویلی شي Yes, it started 2 days ago and it's getting worse. هو تقریبا 2 ورځې کېږي 2 ورځې مخکې شروع شوې وه او اوس نور هم زیاتېږي یعنې اوس راته هم تکلیف دی It started 2 days ago د دې مطلب دا دی چې 2 ورځې مخکې سټارټ شوې وه دا بیماري ډے مطلب دی ورځ ډیز مطلب دی ورځې اګو مخکې سټارټ مطلب دی سټارټ شوې وه and it's getting worse او دا نور هم زیاتېږي worse د دې مطلب دی زیاتېدل بدېدل ډاکټر صاحب بتاتا ہوا let me check your temperature and blood pressure let me check your temperature and blood pressure یعنی راشه چې زه ستا دا بلډ پریشر بیفي هم چیکم او ټمپریچر دی هم چیکم یعنی چې ستا ته به شته او که نه تا ته به ډاکټر صاحب ووایي let me check your temperature and BP یعنی راشه چې زه ستا دا ټمپریچر تبه او بی پی چیکم د بی پی مطلب دی بلډ پریشر You have a mild infection. I will prescribe some medicine. یعنی ته جراثیم لري انفیکشن لري زه به تا ته یو څو درمل یو څو دوایي ولیکم نو دا ته استعمال که دې سره به انشاءالله ټیک شي You have a mild infection. I will prescribe مطلب دی لیکل یعنی یو دوایي یو تجویز لیکل Some medicine د medicine مطلب دی دوایي نو د دې سنټنس مطلب دا شو زه به تا ته دوایي ولیکم هغه استعمال کړه نو ته به ټیک شي You have a mild infection. I will prescribe some medicine. Thanks you doctor. How often should I take the medicine? د دې سنټنس مطلب دا چې مننه ډاکټر صاحب زه دا درمل د دوایي څو ځله وخورم یعنی څه ټیمې وخورم Thank you مننه ډاکټر How often should I take the medicine? یعنی د دوایي څه ټیم دا د دوایي به زه څه ټیم خورم نو ډاکټر صاحب به تاته وایي Take one tablet twice a day after meals. Take one tablet twice a day after meals. یعنی یوه ګولۍ په ورځ کې 2 ځله خوره یعنی 2 ټیمه یوه ګولۍ خوره د روټۍ نه وروسته یعنی په مړه باندې 2 ټیمه ګولۍ خوره دا کمې چې درته ما ولیکلې کمې چې درکړلې Take one tablet یعنی یوه ګولۍ خوره ټیبلټ مطلب دی ګولۍ Twice a day 2 ټیمه after meals د روټۍ نه وروسته یعنی دې مطلب دا شو چې د ورځې 2 ټیمه دغه ګولۍ خوره سهار ماښام Take one tablet twice in a day after meals نو زما امید دی چې تاسو به د دې نه ډېر الفاظ او جملې زده کړي وي او تاسو به دې قابل شوي وي چې تاسو د یو ډاکټر سره په انګلیش کې خبرې وکړئ په یو هاسپټل کې انګلیش ووایئ دا ویډیو یو شارټ ویډیو وه ځکه چې ډېرو کسانو ویل چې موږ ډېرې ویډیوګانې وکتې خو موږ داسې شارټ ویډیو پیدا نه کړه په کوم کې چې موږ ته پوره انفارمیشن هم میلاو شي او زموږ وخت هم ضایع نه شي نو دا یو شارټ شانتي ویډیو په دې کې به تاسو ډېر الفاظ او جملې زده کړي وي ځکه چې په دې ویډیو کې تاسو ته موږ ډېر الفاظ او جملې وښودلې نو دا الفاظ او جملې چې تاسو زده کوئ نو تاسو په انګلیش لینګویج کې د یو هاسپټل کې په انګلیش کې خبرې اترې کولی شئ او خپله بیماري ښودلی شئ که تاسو دا ویډیو خوښ شوي او که تاسو غواړئ چې موږ نورې ویډیوګانې هم ستاسو په خوښه جوړې کړو نو تاسو بالکل موږ ته په کمنټ سیکشن کې ویلی شئ